فلا بيجان تستاهل. بيبو جان تتعلقوا كنت تسمع كل اللي قلت يا زين ملكم زين ملكم تعالوا نعمل عليه يا تعالوا الناس زين ملكم تجيني يا كم بارت اللي قلت يا يسمع الفرنش تقول بيبو خذي خاطرك وكان يرسمك جان ليه غريبة يا مدي وقتي. الله بخيرك الله بخيرك الله بخيرك جان، الله بخيرك تغربي ما خليه الله بخيرك الله بس بخيرك اعطونا بوشي هذا مو هاجي كم بروجكت هيك مو كم لقيا دي شو روكا وخبل ريستورنت الله بخير بتنشن ماله او كوكو تا وقتي وخبره قال سيد لي باي وانا كريم ويلكم بلانجي خبر دوكا سنجا يو خبر دوكا بيبر دبات كيو من لاب كي ماكو سكو سكرين ريكاردينج بوك لي وداريا جار دي شما غلط خبرة تاتي اي لاب يو لكم ايزو بيبو تاي لاب يو ويب لا انا غنى بلدي وكان كان تبانش انا غلطة كوكو كاسي جاب كوكو شابوان خيس ابن دي ميلي نيو ولا بزوبي لو كان جنب بس هذا بعد كده بقى ما تخندان عشان ايه اصلا عشان فيروس ريكوردينج ولا شروشو ما يرماني وزيش بي ما بس ريكاردينج يخليك نكري خدي خاطر ديوكي مونيتر مونيتر سي دي وقت يودي مونيتر سي دي وقت استاش ودي نمیوت کیو مونيتر سي بيوت كي مونيتر سي تسو نشي كولي سلام اغا توال كاميرا وعليكم السلام وعليكم آه ريكاردينج والا نشي ميوت كيو. وعليكم السلام اقبال لنا كوكو وقتي غدينا سنه زي كي سي دي راغستي دي خدايا منو كيف جدا انجنيز تاس زمان ليتي لايف وقتي دبار فدي خو نقول جلاب بي خو هل نايف مونغا يو تا ليت نرا ثانك يو دنكي مونغا تاش بارنا بارنا كو تسويو سلام وعليكم السلام لا زو هو غاب شاب فلا غوم چا سر غلط خبر ديري نكم جو لا نيو خلاص جيني دا غتنغوم لا لا بيبو غوري كوكو غوري بالكل ده جزء بلايف في دمرا على مودي مثلا دو دو دري در جنتي ناسي فما ده توختي مستطوعي ده كده اخو بيشتا فبنتي هاي خين سالي أبا انت هاي خي انسانة ده مالي انسان ندي هذا ده هاي انسان شوف شو الانسان ده بس مش نبا كوك نبا بروفايل بيخبري كوك انا اخباري استا خبر بروفايل كوكو ياخد دايا ولا كوكو كوكو يا مان دخو كوكو سبا سبا كاين زبنا زنا كو انا غاني كو رجعني يو غانا زمزمة شذا يو غانا زمزمة كمين والو تزا تاري تاري تا څنګه سلام غانه ولا سیمه تاسو زمزمه کا نو د دي خپل خپل په غانه شان څنګه د پردو په درته خاندم بس ک کنه یی جنې تر سو په درته خاندم السلام خندا عليكم کو په پیسو شو نو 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 بیا خوایا په سو به راته خاندې او په سو به درته خاندم په فریګه بدل ته خاندم په فریګه براته خاندم زمونږ میلمانه شه خو د ورځې زه به هر یم که شپې له چرته راغلی په شیبو به درته خاندم سلامونه نیکه هلی او ډیر ډیر احترامات رب دې لیونی کا د پرونو پر ایست په انتظارو وعليكم السلام وعليكم السلام اچھا په انتظار وای تاسو مونږ د ډیر ګران محترم نونو بیبي اي خدا مونږ کالی نه اٹینډ زارا کوو اي زارا السلام عليكم وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته سنگا څنګه ای یې تاسو ګلاپه زخم تاسو سنگا شکر الله الحمد لله شروعات دومره خل ستاسو شاعر دعاګانې کو دي سجره د الله ته باغ باغ کو رست د ټي وي وای اواز روکا خدایا تیره میزوانی کړل په نوم د یو جنۍ نشوه هغه زما او نشوم د یو جنۍ هاي لور به دې انګور کړمه د خیره کو ژوندې وم زوی به مې د خیره کړمه زوم د یو جنۍ څنګه چل دی چرته ورکوي زه هم دلته ما بس وختي ملایف راغلی وم لږه پاکستان کې لږ د بجلی لږه مسله راغلی ده ولې تللی وې سو زه خو پاکستان کې یم پاکستان ته تللی او جی او پاکستان کې یم نه دا سو په خو دې دا سده لکه د کیفه هغې په شانتي زما کور زاله یو خسته زیری ما سلامتك شاء الله الله دي وعليكم نصيبك السلام ترى مهرباني زمونجا مهرباني مهرباني مزيد موسم موسم لك خوندونا اخلي نقل عريض يوم زان دي ورسو
ځان مور اسول موسم ډیر کول موسم دی هغه فاهم کراچي کې ولا چا وتپته ته يره پوسو کو چرته نشي. لازم نه لازم چې دا نه دا نه را یخني ما نشي، دا موسم انجوي کوي او وروسته راځه. دا موسم معنی دی کو دا خسته خسته خوراکونه معنی کړي زنه درځم دوبي دوبي والا انتظار وکي مړ په ویټ خوړه کو نه دی بلا ولي. الحمد يا لله اخني هو ډيره زياده، زه تقريبا دا 100 شو واپس را لمه، يخني وده يا ډيره اخني ده لاس را تختي ده لمه نوري سم نو بيبو ته وي خاموش شوي بيبو ته وي ده خاموش خسته خسته شعرونه ويل مش لك شعرونه باورم كنا خدايا. ها وي خدايا بيبو ده خواغه بيبو نه ده، زه يم بيبو. زپ زان نا نا ناز کوم خکولی انداز نا کوم بلا بيبو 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 انداز کوم بيبو بيبو اللي نو شیر وای ته چې کنه وینې بیا ډېره مزه کوي. نن چې داله کا بيبو ته دي، بيبو ته دي دغه دوه شعرونه ډالې وي چې نو نو ته هم ډالې وي. ښا سرې سترګې جی خمارې لیونۍ لري، په داسې یو جنۍ پسې بیمار یم اسانی، زما د حال پوښتنه دي نور نه کوي، زه ګورې سواتی پسې بیمار یم. واي خدایا موږ په خبره یو په خبره موږ یاد په کړه خبره جان یعنی مو سواتین یو ته پرېدا ونی نو ته زموږ د وخت هغه نینو خاطر ای سیمی نینو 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 نه نو موږ د په خبره نو یو نو مالی اوس اوس په خبره وعلیکم د السلام پاره بیا موږ د خوان پاره بوس شیر وې ته بوس په خوري ته دی خورا شلکه تا ته شما وی نو نو باجی راځی کنه په لایو استاد وخت هغه ستا یاد شي. خیر زه خدا هغه وخت دون عمر نه ومه، خو ما ورته نه وی چې نونو باجی پله ورګه چاته دی خیمه خنو نو ګسته اجازه دي. واه واه ولي خلاص ما کتا لګیاو لری ورک شرف دی لکه یو کزو د کیګه تا واس کتا مونږ بس شپیرونه ته ما واس کتا ورک شرف بیبو دو ما خیسه وکړه زه ډیر وړو کې ما چې دا مو په سکرین کتا خو 2008 کې راغلی نه نه تولیه پکې راکړه زه بس خیر ده زما جان دونه عمر تولیه نه 2008 کې راغلی ده. خو زما خو زه خو د لسنه په ورخه کلونه نه پیژنم، بس لس کاله زما عمر دی نو. بس ښه ای خبره ده خدای ته غړي ورکوټې تعالی فیډر روډه مخاله بنټی پلس بالا سمو ورانه ای او زه کنه بس خپل خیال چې ساتم आवाज نه تاسو کی، چې کول आवाज ما نه کی ډارې نور کنه. هم سره ډیر زیات کول نه زما غم والا مننه کول کول د پاره قربان دي شم وخت را کولو نړۍ ثانک یو مننه، الله دې راته ثانک یو ژوند او ثانک سلامت لره. سلامونه، یو مهربان یو ولکم. ماشي وعليكم السلام اوس پکې شم بیبو شمو زمون شم د کی بیبو خبرې کوا کنه زما شي راته چې په خېګه کنه هاي شي راسن رالو یا اوی برادر کنه شیر حسن دانش واپس نه مدهم کارا نه غي بس کچي دي را اجان راغلي د خواري ناس ته ما ته ودا بس کې کې مدل مړي واستیم پیدا کوم ته دوبي دې په خواري لای فون ګوري ناپول دې دا یا زدا دې به والله که چیم پخېږي کده کاوی پخېږي او کده موسی ته بار ریکارډینګ نه لاړو کنه راشه نو راشه مېډم دې سوي راشه نو مال بدل کړ مېډم دې دې له سیم نه ورکو ویډیو بیا کاوی او چین شي په خولر سره بوزي یو څنګه به ټایم ورکې یو د سزانې خسته کړي او جان ټانګه مانګې رنگ کړي ودې صبح ښکارې دوه چې رات نن وته نن خو دې لک سپیشل ډے وکنه دس سپیشل ډے مې ایټینګ کې دې سسو کوي جان ودو سیمپل ډش نو استا فیورټ ډش یو بل ډش وسو ها امه به زدام خلي جان برکو ما دې ټول څه خدای ته پته ما خوراک نو کړم ما خو برون بریډ خوړل نو ما ته شراسته مې مال سره ورم نو د بابا یې خپل لاسونه رپی نو ما خو ټول په ډایټینګ باندې تیر کړه ما تي والله زم دې روګم خو ما د شرم غږ نه کوم بیچ روټه روړه کنه نو ما تي به بوچ لا روټه مله غو صبر وکړه
زه دا کال باندې خبرې کوم دا بند کوم روټي بیموت چې کتر روټي خورو خورو کنه خورو خپل کار کوم روټي خورو. او دغه چپا چپا راغستې خوړې چې په کمره باندې دنه وته چې چپا راغسې مې کچي خوړې او تاسو ورته خوړې د غر وړا سیخ کباب نو در په سیخ خوړې سیخ د غر وړې تیکي اي پورې په مینا نه مخاندل زالې مې کوکو دې بیا ورزولې غلو شي راتن په پرون خپل ځې په خاطر لوب دما یو پی ټی وی کې ریکارډینګ وغه نه کړو ما ډایټینګ شروع کړې ده کنه زه روټې نه خورم ویخي نو مطلب باربیکیو خورم کنه نو ټول ورځ ما چې دینو سهار کې ما یو براون بریډ پیکچې اوس کله او غرمې موږ دغه مالټي او دغه سیوان میوان خوړه کړو نو ما به بوتل ملای مالټي کې د ویټامین سي د مخ ته پر ډیر خيګه په موږ مالټو ته کار ویل یو کریټ راغلی د مالټو یې کار ویل په دې چې را سره مالټي راواله او مالګم راواله زه ته په دې مالټو سه نه ایتار ته نه چې خوړې ویټامین سي دې مخه خوړو خدای واته من دا ویټامین سي خو په یو ورځ کې مو پورا کاوه کړ لکه سبا ته پرې دا چې ما خام ته شو چې راځي ته مې مسوم ما خام شو چې ما خام موږ ټولو کو نو زه کې شو ماته شي اساس شنه باربیکیو رونه مزه ډېر زیات هوګي ما مسه سره رونه میډم مې څه کوي سجی را والا او مې سیخ کباب کړي کې سره کا مې زه او چوش دسي خورم کنه برون بریډ سره دا نه نه بچي ترې سجی خړې را لا سجی را غسته و تیکو په دې څه کباب په څه یو ګورو دومه تیکي را غسته پوچي سنگین لالا ویلکم وعلیکم السلام ویلکم سنگین موته مې ته تاسو وروړي یم بس یا سیخ کباب یو تیکي وی خبره خو یو دا کنه مې یو خبره نه دا کنه آیو چرته دی یو ایان مننه ایان خانډه نه مننه تھینک یو سنگه چيلي جوړه طبيعت ښه دی حالا چيلي رااله مړ موږ چې یو دی خو موږ دنیا پروتین نو جوسون نو کمی خندا مزیاده خوراک کمی نیست تا استاریم نه خود تپت داد نمر به خوی سیگم نی خواری پکی بی او سی او بل لنگتش مالا جوڑ گلو زالی ما تیک تاک منی ویڈیو شیر کهو گرد خندانه بشنه یا سی جوڑ گلو چاٹ جوڑ کرو خواری کم چاٹ مالا جوڑ کرو خواری گو گول چینیز چاٹ می ما جوڑ کرو میزر روڑا چپ رو پار چینیز هم خلی بیٹم بیبو سنگه ای تا تسوی بیبو بیبو سنگه ای زه خیر محسن بچه تاسو خیر ته بتونم خیر ډیره مننه تانک یو دا ډبل ټیپ نه کوي بیبو غا کپی اے ډبل ټیپ کوي کدا زه اتره سټکین خط یې ډبل ټیپ کوي یو پاغری ډیو چې په پروګرام کې څنګه کوي وای دا کال کال مونږ ته کوي ته لګ بیان کا څه بیان کوم زر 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 د خلکو ته ډبل ټیپ کوي آ کوئی کیو بکی سلام علیکم سلام اسفر ډیر مننه سلام علیکم خان حبیب بیبو سنگه خان حبیب از ټیک ټاک هم ته سنگه خې وخت ساتي خطيري کی مننه مننه فاروق ډیر مننه ثانک یو فاروق ثانک یو سو ماچ یاسین سلام علیکم سلام هارون السلام علیکم وعلیکم السلام جی په پروگرام کې مو ته کالر دی ګورځي سو فیچر ته نه کال کړی هلا السلام علیکم دغتی مننه سلام علیکم سلام سلام علیکم سلام سلام زکری الله مننه تھینک یو منوالو لایف شیئر کے لایف شیئر کے اور لایف خلک سنگ ڈبل ٹیپ لو گوتا راٹنگ کے زر زر ڈبل ٹیپ کو شاہ بھائی زر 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 خو تم کا وکنا کو تم بالکل غلی ناستے کما کر گیا جو کو تین لے گیا پدی یو گوتا منی ٹس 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 نہ نہ درو درو نن چې ډبل ټیپ نه کیږي به بو کال نه غسته لیکي اور یې مو ته